पेशावर زلمی به مقابله کراچي کینګ یو ډیر ګرم میچ کې دوه ولدنن د پی ایس ایل دویم میچ یو طرف ته پاکستان کرکټ ټیم چې څومره هم دشمنان د کراچي کینګ چې څومره هم فینس دي دغه د پر ایڈوانس کې سوري ځکه دی ویډیو کې زه حقیقت خبرې کوم یو طرف ل چې کم د پاکستان کرکټ ټیم دشمنان دي وسیم اکرم شعیب ملک محمد عامر دی همیشه په بابر اعظم باندې په محمد رضوان باندې په شاهین باندې په حارث روف باندې د پاکستان پر کرکټ ټیم باندې تنقید کړی دی د ورلد کپ دوران کې تاسو به کتلی وی دی په شوګانو کې ناستو او دغه خلک په ټارګټ کول چې کله بدای پرفارم نو کولو جی السلام علیکم ملګرو د پیشاور زلمی او د کراچي کینګ حواله سره یو اهم معلومات د سره شریکوم خو نه پیله تاسو مال په کمنټ کې ولیکئ چې تاسو کوم ټیم سپورټ کوئ او نننې میچ په څوک ګټي کراچي کینګ بګټي یا پیشاور زلمی ګټي یو تنقید برای اصلاح خدا کسان چې کوم لکه محمد عامر شو وسیم اکرم شو دای په بابر اعظم باندې تنقید کولو او ډیر په سخت الفاظو کې په هغه باندې تنقید کولو نو بل طرف لنن پیشاور زلمی سره چې کوم کیپټن دی بابر اعظم دغه یوازې دغه طرف لا او دې طرف لا چې کوم دی ټول عمر بابر اعظم چې کوم خلاف کسان دي شرجیل هم دی ور سره چې کوم میچ د پیشاور زلمی او د کراچي کینګ یو ډیر ګرم میچ کې دوه ولدي بل د کراچي کینګ چې څومره هم میچونه دي کغه لاهور کلندر سره د کمولتان سره د کویټ سره دی نو په هر ټیم کې دغه داسې کسان چې دغه وسره نه لګي کدا لاهور کلندر او د کراچي گیم چې کوم یو همیشه یو ترلینګ میچ څنګه چې پاکستان او انډیا میچ دغه رنګ د کراچي او د لاهور میچ کوم دغه همیشه یو ترلینګ میچ خو هغه طرف له دې طرف له محمد عامر دغه طرف له شاهین افریدي کراچي شاهین افریدي راغله ټیم له د محمد عامر زی په ټیم کې ختم شوی دی نو اسی هم د یو بل کې نه لګي او بل په لاهور کلندر ټیم کې فخر رحمان هم د حارث روف هم د چې دغه خلکو په دې کې لړیانو باندې تنقید کړي بلکې د کراچي کینګ میچ راځي ملتان سلطان ته راځي نو محمد رضوان دی خوش دل شاه دی کویټ سره میچ راځي ال افتخار دی سرفراز دی نو مطلب د کراچي کینګ چې څومره هم کې لړیان دي ای د پاکستان ټیم کې چې کم کې لړیان کرنٹ اوس گیم کوي دغه کې لړیانو سره د دغه خلکو نه لګي نو په دې وجه باندې غي تنقید کوي په دغه په دې وجه باندې بعد د کراچي کینګ چې څومره هم میچونه وي اب ډیر سخت میچونه وي ځکه کراچي کینګ چې څومره هم کې لړیان دي ای خپل زور خي اماد وسیم د پکې اماد وسیم خورانایرو اخو د ټولو مشر دی کیپټن دی جی محمد عامر دغه ټول کې لړیان خپل زور خي دغه کې لړیانو له چې لکه مونږ کې اوس هم ټیلنټ شته خپل پرفارمنس په شو کوي او په کار هم د چې فایټو کې خپل ځان شو کې پرفارمنس شو کې د خپل پرفارمنس شو کوي وای بوله چې مونږ کې اوس هم ټیلنټ شته خو تاسو مونږ د ټیم نه بهر کړو شرجیل لپاره نو کراچي کینګ چې څومره هم میچونه دي که هر ټیم سره اب یو ډیر ترلینګ میچونه کیږي جی نن چې کوم میچ ته پیشاور زلمی او کراچي کینګ څوک په ګټي ټو نه پیله کمنټ کې خود وایي چې میچ په څوک ګټي بل تاسو د کم ټیم سپورټران دي نو هغه ټیم هم کمنټ کې منشن کوي چې د کم ټیم سپورټران یې تاسو نو کراچي کینګ خو ډیر پښتنو سپورټ کولو په بابر اعظم په وجه باندې نو زما خیال څومره چې کم سپورټران دي اب د کراچي کینګ سپورټران دي د دل په پی ایس ایل کې نو د ویډیو کتلو زیاته مننه نور خپل رائے موږ سره په کمنټ کې پیښ کړئ جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ ډیر زیاته مننه جی والسلام